اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. سورة الانبیاء د دین بنیاد عقیدہ دا د دین بنیاد سپلا خانہ عقیدہ او دا عقیدے درې اساسی کانٹینٹس او مشتملات دي. نمبر اول توحید دا اللہ یوواله. نمبر دویم رسالت دا پیغمبری او نمبر دریم بعد الموت دا مرگ نه بعد ژوند. دا درې عقیدې اساسی دي. نور دې سره لګېدلې دي او دا درې واړه عقیدې اهل مکه نه منلې. الله یې منو خو یې نه منو. الله یې منو یې نه منو. دیو چې بل ډېر خدایان جوړ کړي. پیغمبري منله خو د انسان نه وی فرشته پکار ده. او لائف آفٹر ڈیتھ یا ژوند د مرګ نه بعد په دغه انداز نه منځته چې قرآن وایي، بلکې اکثر پکې د ری انکارنیشن او د تناسخ قایلو چې د یو بنده د مرګ نه بعد د هغه روح د بدن نه وځي په یو بل نو پیدا لیوینګ انټیټي کې ورننوځي. کله انسان کې کله ښه انسان کې ری انکارنیشن تناسخ وي ورته. د هندوانو عقیده ده. هندوان دغه عقیده لري. هغه په عذاب یقین ساتي، په راحت هم یقین ساتي، خو د ری انکارنیشن په اساس. او تاسو ته لطیفه یاد ده کنه ده؟ تاسو ته سپي او سپی والا لطیفه یاد ده؟ صحیح چې دیو مالدار سړي مور مړاوه. صحیح. او داغه بس په سپو سره به ډېر محبت او دا سره هم په خپل مور ډېر ماینو. نو بیا د مرګ نه بعد به ډېر په تشویش کې نو سحر با بازار تلل کوم چې دا قصابانو به غوښه بشه خرڅولې چې دا سپیډي واړو نو سپیونه لنګي کې بچی راوړي او دې بهر نو پیدا ورکوټي کومري وای تاسو کوتره نو کوتره کوټي دیتا بے قتل چې زما د مور روح به کمیو کې نه وته. نو یو وړه کوتره ورپسې را روانه شوه. د یو ځل وشړله بیا را روانه شوه، بیا وشړله چې په درېم ځل را روانه شوه وایي مور یې وپېژنده. نو راوایه بسته ښکلې کړه کور ته یې راوسته. ښځې ته یې ویې دا بیبي ده. د بیبي روح په دې ننوتلې. دې له یو بستره صحیح او خوراک نو بس هغه خواش ده شه ده نو سموده بار دا غټه شو. نو بار وتلی وه. نو بس بار وته نو ورسره یو نارینه هم راغی. سپی سره یو نارینه هم راغی. هغې یو بله بستره واچوله هغې کې اسپی کېنو او دا صاحب چې د خپل بزنس نه مازدیګر راغی نو ښځې ویل را منډې کړې. نن خو بیبي بار تللی و بابا یې ځان سره راوتلی. نو بس دا د تناسخ دغه عقیده ده. صحیح شوه. نو دا ته وویلې کې چې په دې درې واړو بنیادي دعوو باندې څومره اعتراضات دی کول د هغې جوابونه یې ورکړي دي صورت کې. نمبر دویم کافرانو له د نتایجو اطلاع ورکړې ده چې دا په کمالار باندې روان دي، د دې انجام درته معلوم دی. نمبر دریم چې دا رسول خدا الله رحمت ته چې تاسو ته راغلی دی، خو تاسو د رحمت نه لرې تښتئ.
د کفار مکه خبره چې انسان پیغمبر نشي کېدی دا غي تفصیلی رد دی صورت کې پیغمبر او قرآن باندې اعتراضات دا غي جواب دی صورت کې دا آخرت نه انکار دا غي اثبات ته په دې صورت کې په توحید باندې ډیر بریف خو لیکن ډیر قوي دلایل دي د دوی دا اعتراض چې کده پیغمبر وي او مونږ نه منو نو باید چې تر اوسه عذاب راغلی وي باید چې تر اوسه عذاب د دې جواب دی د پیغمبرانو تذکرہ چې دا خدایان نه دي انسانان دي په انسان مصیبتونه راځي خو چې دا مصیبت د الله لاره کې تراشنو الله امداد کوي دوی کې دا پیغمبر دا مصیبتونه کول راځي نو الله تعالی وی چې مصیبتونه دا یو په خدای نه راځي نو په انسانانو خامخا راځي د محمد رسول الله مشن د سابقه پیغمبرانو مشن دی دا سسټرینج او اجنبي دعوت نه دی د نجات انحصار په دې دین باندې دی کامیابی ته واړی په دغه دین کې ده د جنت وراثت د محمد رسول الله د فالوورز دی صلی الله علیه وسلم اقترب للناس نزدیک انسانانو د پارا حسابهم حساب کتاب د دوی الله تعالی فرمایي چې هر ورځ تیریږي نو قیامت ته انسانان یو ورځ نور نزدیکیږي هر ورځ تیریږي اوس پرون مونږه د نن ورځې په نسبت یو ورځ زیات د قیامت نه لرو نن یو ورځ نږدې شو قیامت ته سبا به یو ورځ بل نږدې شو آینده کال به یو کال ورته نه خدای وایي چې کوم شی را روان دی او کله کومه کال هم قرآن نږدې را رسیدل صحیح خدای را روان چې را روان د خدای ته روزانه نږدې کیږي صحیح او ته دومره به وقوف سره چې ته دې باندې سوچ نه کې چې قیامت را نږدې کیږي مرګ را نږدې کیږي ما ورته څه تیارې کړې صحیح دا د انسان کم دینی ده څه شي ده کوتاه نظری ده څه شي ده کوتاه نظری ده لکه څنګه موږ کوتاه نظری ده ها د مغرب کلچر دی نو موږ هم ټول خپل کړی دی برت دی څه شي برت دی نو خلک خوشاليږي کیک راوړي شمع ولګي ځای ډیکوریټ کی بیا تاړي ورته گئی او ورته وایي چې هپی برت ډے ټو یو نو پکاره چې ورته وایي چې سیډ ډیت ډے ټو یو تمرته یو کال نور نږدې شوې خدای دې ورکا تمرته یو کال نږدې شوې دا چې دا راوړیاړو اوس دا کوته نظری ده شزا ته چې مرګ یو کال نږدې کېږي نور نو سړی خوشحالي کې خفه کېږي چې خدای ستیارې مشتنه خدای چې ته وسه کېږي نو باید چې سړی زیات فکر وشي سړی زیات پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام حدیث کې فرمایي د ایمان دلیل دا دی چې مرګ ته نږدې کېږي د مرګ او د آخرت فکر سره سره پیدا کېږي پیغمبر علیه السلام وایي چې فکر کې روزانه اضافه کېږي یو کال بلته صحیح اوس دا فکر هم دی دا د ایمان دلیل دی دا څه دلیل دی دا د ایمان دلیل دی او کنه لکه نادر شاه رنگیله په شانوای چې هنوز دلی دور است نو پته ولګی چې ایمان نشته صحیح ځکه ته فکر من کېږي که صاحب دا نکاح او د جنازې سپیش مشهور کوي
دا هم کې اضافه کوي دا برجه ده در برجه نه ته دا څه کوي ته بد خپل بناو هغه خبر دی امریکایي کله برجه نه خایسته وای اوس خلاصه جو په درس کتل غنا ته اوس په درې کتل نه ډیر براشي نه کړه ته ورځي ورته دا اقترب للناس حسابهم نزدیک خلق تا حساب کتاب دوی اکاؤنٹیبلٹی اکاؤنٹیبلٹی کا نزدیش ہوا وهم فی غفلت خدوی پا غفلت کے محرزون مختاوون کی دی وجن نسی ویدہ سے غفلت کی اختدی کہ پیغمبر طرف تمرا دی اغنا مختاوی قرآن طرف تمرا دی اغنا مختاوی اس د فائدې د خبرې نه کوم سره مختاوي چې هغه د خبرې د فائدې نه خبر دی د فائدې د خبرې نه څوک مختاوي چې دا خبرې د فائدې نه خبر نه غفلت کی وي الله تعالی فرمایي چې قیامت را نږدې شو خلکو ته او دوی اوسم په داسې غفلت کې دي چې نه پیغمبر طرف ته راځي نه قرآن طرف ته راځي او په غفلت معرضون مایاتے من ذکر من رب ناراضی دویتا من ذکر حصیو ریمائنڈر یا حصیو نصیحت من رب بجانب درب دوینا محدث تازہ پتازہ الا استمعوا مگر دوی داواوری دو وهم یلغبون خدوی پخبر لوب و اختدی وایوری خصہ گئی پخبر لوب کی اختدی اور دی مقبرمان ذکر کل بیان کو خلق دا سے اٹھنٹے بیان ہوئی تاسو ټنټو زموږ د علاقې ډېر عالم ډېر استاد علماء به د استاد د افغانستان بلا علماء بلا شاګردان موږ زما په لدې او زما والد سے وې موږ د مشر مې اسه وې ها نو ډېر د زمانه کې هم شاګرد ډېر علماء شاګردان هغه به بیان ډېر خسته کو قبر باندې او د قبر بیان به خلکو ډېر توجه سره اورېده صحیح نو زما پلار ما خپل پلار وې یو وار سره د مقبره نه روان نور علماء ورسره نو یې چې بیان کوم خلک داسې متوجي وي داسې متوجي او داسې رقت والا آثار وي په خلکو باندې چې زړه کې ډېر خوشاله شم چې ان شاء الله زما کیشته په پوری وته ځکه زما د بیان نن په خلکو اثر وشو ان شاء الله اوس به خلک منځونه هم کوي ګناهونه به نه کوي زناکار به زناکاری پری دي غلاګر به غلاګاری پری دي دروژن به دروژنی پری دي دوکمار به دوکه پری دي فراډي به فراډ پری دي وزړي خوشاله شم چې د دې انسانانو چې اصلاح شي نو بس ما کې شته په پوره وته ده زه خو به شي په خدای مې قسمي شپې ته کالو له بیان نه کوم چې څوک څه کوي هغه کوي ما په وینای چې په خیر شروع نه کوم باندې پرې نه کوم مایاتے من ذکر من رب ناراضی دویتا اس یو ذکر یعنی ریمائنڈر یا نصیحت جانب پروردگار دوینا محدث تازہ پتازہ الا استمعوا مگر دوی واوری وهم یلغبون خفدی حالت کی چلے پخبر لوگ وقت ہے لعب ستوئی لوگ تا لاہیتا قلوب لاہیتن امیوزمنٹ کئی مزید میجک ماؤنٹین کی لاہیتن قلوب مزید لزنادی واسر النجو الذین ظلموا واسروا او در خلقو واسروا خفیعو کو النجوہ میٹنگ مشورہ نجوہ مانا پتا مشورہ چسو پی خبر نشی واسر النجوى او پټو کمیټینګ او مشوره الذين عاكفانوا ظلموا چې ظلم کړو سو مشوره وکړه یعنی پیغمبر ته وګورم کې خدا خبره موریدا الله تعالی وایي دغه په وګورې نه اوریدلې زخاطه په وګورې نه اوریدا ځکه چې دا غینه بعد بیا پټه مشوره وکړه یو بل سره کې ناسل چې اوس بسود دې سړي متعلق خلک دا خبره خلکو باندې اثر کوي ناسنه چې خلق را نه واړي زموږه پارټي کمیږي نه پارټي جاتيږي سبو خلقو ته مشوره وکړي نو دا مشورې حاصل دي هل هذا الا بشر مثلكم لدا محمد صلی الله علیه وسلم مگر یو انسان له پشان تاسو انسان دی خلقو ته وایي سره
یعنی چې خبر بیان کی اخر کې تبصیو خبر خلکو ته کوا سره ستاسو په شان انسان دی. هل هذا الا یعنی چې خلکو نظر کې د اهمیت پیدا نشي. هل هذا الا بشر مثلکم نره دا مگر یو انسان له پشان تاسو صحیح او خلکو ته وایي افتاتون السیرا آیا تاسو برات لکوي جادو تاوان تم تبصرون حال دارے چې تاسو ورته ګورئ چې دا سړی جادوګر دی. سړی جادوګر دی. تاسو به څه کوئ دي جادوګر باندې به ایمان راوړئ. قال ربي يعلم القول في السماء قال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ربی چې رب زما یعلم القول اغت پتنا د خبره په سماع کا اسمان کې والارض اسمک کی. نو تاسو په میټینګ پټ کړی دی خو زما خدای ته پته راغله ته اطلاع راکړي. زما الله ته پته اماله اطلاع راکړي. قال او پیغمبر ربی رب زما یعلم القول اغت معلومه دا خبره په سماع اسمان کی والارض آسمان کی وهو السمیع دا اللہ تعالی اوریدن کے دا ہر خبری العلیم او دے عالم دے پار کیفیت بانے نکتاسو وضاحت سرا اوپن دی ہم سے خبر کوئی غو خدای تمالو بدا کہ سیکریٹلی کوئی غو اللہ تمالو بدا نوسیو مانا کو دا کہ قالا پیغمبر ہوئے ربی یعلم القول چیز ما رب تا خبر معلوم بدا او دوی مانا چې قال رب زما پروردگار ویلې دي یعلم القول چې هغه پوهیږي خبره باندې هغه ته خبره معلومه ده. فی السماء اسمان کې والارض اسمان کې او السمیع ادا الله تعالی اوریدو چې دار خبره العلیم او دې عالم دې پاره خبره باندې بل قالو بلکہ دا کافران وے اضغاث احلام چې دا پیغمبر کوم خبر کوي محمد صلی الله علیه وسلم اضغاث احلام اضغاث دیکھو ګور تاسو لور وای چې سره لور راوړي او په پوله باندې کینی نو پوله باندې کبل وی درب وی ترین وی بیل وی مختلف قسم شیونه زوزان وی یعنی ګډ شي چې هغه ګډ وډ راوړي دي ته زغس دې څه وای زغس او احلام دا وی خوب تا احلام څه ډریم تا نو اضغاث احلام دا پیغمبر چې به خبرې کوي دا د لیونتو خوونه دي دا د سری دلته لیونو خوونه ویل ګډوډ یا سبحان الله اسه په خپل حرامي دوه کې دا انټرنیټ نه بل قالو بلکې دوی اضغاث احلام دا ګډوډ خوونه دي. یو ور به داوي چې دا دې کوم خبرې کوي دا د خوب لیدل دي اره د خوب د لیونو خوب دی د خوب د لیونو خوب د ګډ وډ دی. یو بل افتراو او کچا به هغه خبره ولا کاونټر کا نه دا څه خبره ده خوب نه ده دا اوسه کوم خبره وکړه دا ډریم خبره نه ده نو دې رامیان سره بل خبرې وي بل به راوړل وی بل افتراو بلکې دا قرآن د ځان جوړ کړی دا قرآن د ځان جوړ کړی فیبریکیشن کړی دی. نو کدا خبره وره چې کاونټر کړه چې نه دا څه خبره دې ځان نشي جوړولای نو دی وی بل هو شاعر بلکې دا محمد شاعر دی صلی الله علیه وسلم پیغمبر نه دی شاعر دی مفتری دی جادوګر دی خوبونه وینو illusion وی ورته څه ورته چې دا illusion مریض دی that's it illusion چې دا د illusion مریض دی دا چې وایي خوبونه دي ګډوډ دا د illusion نو د illusion مریض خبرې کوي د illusion مریض دی هغه دا په دماغ کې یو څه پخېږي هغه دوی یو کسته نه مسلمان شوی دی خو په سبا دغه وایي چې تاسو روکي راشي بیا راشي وای شیخ now I hear like this صحیح اوس د illusion مریض کې هغه سره مریض دی دا کریز نه ورته کې اٹیک کریز نه ورته کې نه پوي هغه اٹیک نزو وام چې دا سره څنګه طریقې سره مطمئن کړ نزو سره لګیای look it means that you are a friend of Allah subhanallah
بیا پاس ناغل تکینی ملو صاحب پاس بیا راشی وی now I heard like this see Mizorton this is inspiration because everything that you are hearing that is good لکه ہمیشہ یہ بدی خبر نہ کی خبر خیر کی لکه اوس وی اصول ما دا خبر اوریدا چې داسې کول پکار او داسې کول پکار همیشه کی خبره کوي Mizorton دا انسپیریشن دی ته خدای دې دې دوست دا چې تروشي سلوش پنځه دې بس بیره پیدا شي دې به دې پنځو کوي په دا څنګه چې مزاله مزولي او بدا یې لوشي دي کنه نو بس دا نصیحتي بیماری ده بل قالوا اضغاث احلام بلکې دوی وایي چې دا ګډوډ خوبونه دي بل افتراء بلکې دې پیغمبر دا قرآن د ځان جوړ کړی دی بل هو شاعر نه دا خبره ده دیکھو بل قالوا بلکې دوی وایي اضغاث احلام دا دې چې خبره کوي دا ګډوډ خوبونه دي بد نه افتراء دا د ځان جوړ کړی دی بل نه هو شاعر دے شاعر دے شاعر اس دا ټول خبره وې دې لپاره کولې چې څوک متاثر نشي چې چاوره دا خبره چې هغه متاثر نشي کاونټر کول به اوس کاری به دې خبرو سره کاونټر نشو نو دې ګوره خبره وکړه وی فلیاتنا بآیت کدے پیغمبر نو را جوړې مونږ ته او داسې معجزه کما ورسل الاولون لکسن چې لګلی شو وړاندې پیغمبران معجزو سره چې مونږ ته کوم معجزه غواړو صالح علیه السلام له قوم وغوښته چې مونږ ته دې راکړه یو بلاربه وشرا او باسا نو دې هم دغه څه کیږي فلیاتنا بآیت کدے پیغمبر وی پیغمبر خدا کول شي دې دراتلو کې نو ته په یو داسې معجزه او پیغمبر سره معجزه په بزرګونو وي صحیح دی وایي نه چې مونږ کوم معجزه غواړو هغه راوړي چې مونږ څنګه غواړو نو الله تعالی جواب ورکړي ما آمنت قبلهم من قرية ایمان نو راوړې مخکې د دوی نه یو کلی یو شار هلاکنا چې مونږ هلاک کړي افهم یؤمنون آیا دوی ایمان راوړو ته تیار دي الله تعالی فرمایي زما په قانون کې دانشتا چې ما به ایمان والا خلق په عمومي عذاب باندې کله هلاک کړي خو چې کم قوم هم په عمومي عذاب باندې هلاک کړي دی هغه ایمان نه انکار کړی دی څه کړی د معجزې نه بعد ایمان نه انکار نه دا مسله ولیکه چې الله تعالی په کفر باندې امتونه نه هلاکوي په کفر امت نه هلاکوي خو په دوه شی نه هلاکوي یا چې د اهل الله زړه ودرځي اهل الله څوک خدای دوستان نو پیغمبر نه وي دوست خدای بل نه چې د اهل الله زړه ودرځي نو بیا نه معاف یا چې د پیغمبر نه معجزه وغواړي او هغه ورته معجزه راوړي هم او ایمان رانړي نو بیا نه معاف کوي الله تعالی فرمایي دا چې تعالی معجزه غواړي او تعالی دې ډیماند والا معجزه درکوم دا زما مهرباني دی سره ځکه ما دا معلوم چې نو شیخ دی الله تعالی اجازه راوړ دا ما ته معلوم دی بیا ایمان راوړي کله معجزه تاسو ملاو شو دی بیا ایمان راوړي تا باندې پیسې پات راځي خدای بیا معاف کوم نه دی به هلاکو نو دا تا ته معجزه درکول دا زما دوی سره مهرباني ده وخت ورکړو let them think about it ما آمنت قبلهم من قرية ایمان راوړې مخکې دوی یو شار یو خار لکنا چې مونږ به هلاک کړي نه تاسو مونږ دي کړی بلکې مونږ همیشه هغه خلک هلاک کړي چې هغه معجزه غوښتل او بیا ایمان نه راوړي افهم یؤمنون آیا دوی به ایمان راوړي چې مونږ معجزه درکړه نو دوی ایمان راوړي کیان دا اشورنس راستي شي نو کدا اشورنس دلته درکې نو بیا خدای خپل تباہی ته ولې پړی وای موږ تاسو پړې کوي رسای دا کرکمي کرک مړزان دا مړزان چې دا غنمو یا بل فصل کې نيسي نو یو طرف ته جال چولې صحیح ابل طرف ته یو کسان یو رسای نه رسای په دې ته موږ پړې وای نه رسای ته موږ پړې وای
صحیح الله تعالی وی خپل تبعی د پړی وی وی ځان باندې تبعی وی راځي وما ارسلنا قبلك نو صدق خبر الله رسول نو دوی بل خبر وکړه میرا پیغمبر انسان د عقل کې ناراضي پیغمبر فرشتہ پکار ده پیغمبر څه پکار فرشتہ دغه جواب الله ورکړي چې وما ارسلنا قبلك امنګ نو لګري مخکستان پیغمبران الله رجال مگر انسانان نو ایله مونږ وحی کولا وایتا مونږ وایتا وحی ورکول ټول انسانانو نو تم انسان یو تا ته مونږ وحی کو دا پیغمبر اوس دا توثیق به کوم ځای نه دا به ویریفای کېږي کوم ځای نو دوايي دا تعالی لپاره خانه ده دا بچانه ویریفای کې ډاکټر نه صحیح کنسټرکشن کې دا میټیریل لګول دا تعالی لپاره خدیو کې خنوي دا بچاره کې سټرکچر انجینیر نه صحیح شو دینی مسله بچانه معلومه تو مولوی صاحب نه مفتی صاحب نه خبر ده کړه خبر الله تعالی فرمایي چې ستاره روان دي انسانان پیغمبران لګري دي ویریفای کې به چانه فاسألوا آل الذکر تپوسو کئی بے علم دمالکانو نئے کنتم لا تعلمون کتاسو فخبر پدے خبرنا پوئے گے علم مالکان میں تپوسو کئی چلو یہود و نصاروں میں تپوسو کئی غیت ویلا پیغمبران چو دا انسانانو کا فرشتے ہوئی ناغی ویرتوں موی دسو انسانانو نو دوی بیاوی یران دا کدے پیغمبر ہوئی یہ رو لائیو نہیں ہوئی کدے پیغمبر ہوئی دے ڈوڈائے ہوئی اچھ دے پیغمبر ہوں دے ابھر سکے جس کی اچھ دے پیغمبر ہوں دے بازار پا سکے جس کی اللہ تعالی جواب ہوئی جو ما جعلناہم جسدن امونگا دائی دا سے انٹیٹی او دا سے جسینوے گرزول لایا کلون التغاما چھ خوراکی نکو تغٹول پیغمبران چھ مالی گلیو دا بے خوراک جسین نوی دا جوندی انسانانو او خوراک اس کا جو جوندی انسانان تقاضا دا ہر جوندی انسان تقاضا نو موسیٰ علیہ السلام ڈوڑائے پڑا نو کہ محمد رسول اللہ کو تاسو پر اعتراض دے عیسیٰ علیہ السلام ڈوڑائے پڑا نو کہ محمد رسول اللہ کو تاسو پر اعتراض دے صحیح ناغی وی نن دے بمڑی کی جوندے بھائی نو پیغمبر علیہ السلام نے ہر انسان بمڑی نو زبا مڑے گا ناغی وی چی سکمڑی کی مرگ پیدا دیگا بسنگ پیغمبری نو اللہ جواب ورکی روان دے پیغمبران کی راغلی و غیس وما کانو خالدین انو داولادین پیغمبران میں شفاعت کی دن کی دنیا کی نو دیو روان دے بلے اعتراض وینو بیا دے پر تکلیفوں لے دے کبھی پیغمبروں نو دے پر تکلیفوں لے دے خلق ورت تکلیفوں لے دے صحیح دشمنان اڑے دو رہی آپ پہ غالب ہوئی گی نو اللہ تعالیٰ کا جواب ہوں گا ثم صدقناهم الوعدا اب امونگا رشتیا کرے و دے ٹول پیغمبران سر وعدا فانجیناهم نمونگا نجات ورکڑے و گویلا ومن نشاء آچالا کہ چالا نجات مونگا غست و آلکنا المصرفین امونگا لا کرو مشرکان اللہ تعالیٰ فرمائی سابقان دیا ہوتا اغیتم تکلیفونا ملاو خو بالعاقبت مونگا اغیلا و دا اغی فالا و لنجات ورکو او چاچی تکلیفونا ورکول اغی متباہ و برباد کر نو دا قیو طرف ترزیل اعتراض جواب دے او دویم جانب ویسے تریک دے جستاسو الٹیمیٹ ریزلٹ پا امدق کئی کہ دا کم رانینو امت نسروش لقد انزلنا الیکم کتابا لقد انزلنا یقینا نازل کرے پاس کتابا یو کتاب قرآن فیہ ذکرکم چپدے قرآن کے ذکرکم نصیحت ستاسو دے دے قرآن کے ذکر نزل تر ذکر میں مراد دا سے نصیحت چتا مقصود تو رسی کب نصیحت تے مراد سے خلقنا چتا مقصد تو رسی اللہ تعالیٰ بھی ما دا سے کتاب در لے گلے دے چی خدای دے ورد چتر دین نصیحت وارا مقصد تا بلے رسی فیہ ذکر چی پدے کے رسائی دا رسول دے منزل مخصوص تاسو دا افلا تاکرون آیاتاسو عقل لکوئی پدے خبر ازان کو یوئی نا دا فائدے پکار پوئے گئی نا پپل فائدہ نہ پوئے گی خوچوں کی
once again مثال احمد once again مونږ کوته نظر او کوته دین یو ګورندیش نه یو لہذا مونږ د $1 په فائدہ باندې پوهیو خو د قران د آیت فائدہ باندې نه یو پوهی نو چې کوم له سره د ډالر ملایي دي سره ورته جمع کوي کنه جمع کوي ورته سیدنا الله تعالی فرمایي د قران د طرف عقل کله کوي چې دې فائدہ باندې ځان کوي فلا تعقلوا تاسو عقل وکوي وکم قسمنا من قريه او مونږ ډېر هلاک کړو شارونه قريه معنا شارونه او مونږ ډېر هلاک کړو شارونه كانت ظالمتن او په دې کې هر یو خار كانت ظالمتن ظالم او خار یعنی خلک ظالم وانشانا بادا ابم پیدا کړو پس دا کدان خارنا قوما آخرین نور خلق لکه دنیا کو می چلولا یو قوم می تباہ کړو ورپسې نه بل راوستو اوس الله تعالی وایي چې کم می تباہ کول دا غي کیفیت درته چې فلما حسوا باثنا چې کله دوی ته حساب وشد عذاب زمونږه دغه a little while before عذاب لکه وقت عذاب دوران بلیتا احساس شجاع ہوئے اس دنوں علیہ السلام قوم نن پدا ہسٹری چینل باندې ادي ارک اف نو ہے کولا ہسٹری چینل باندې نن دی ارک اف نو ہوا نو گویا نو علیہ السلام دوی توي یو ټورنیډو راځي او هغه بیا داسې ټورنیډو قران کریم کې الله تعالی فرمایي فجرنا الانهار بماء منهمر الله تعالی فرمایي چې صرف دانا چې اسمان گویا کامټس راځي سره راځي کامټس COMETS د اوبو کامټس دا یو لوی ګرمي د واوري یو لوی ګر هغه ساينټیفیکلی دا ذکر کو چې هغه کامټ کله 1000 مایل ریډیوس دور لوی 1000 بار نو دا وندي فروزن وبي صحیح وندي فروزن وبي او الله تعالی ولې تاسو هی ورک کړو غږ راوړی نو بس هغه سلام د دنیا په مخ کې او دمه دا باران نه په موږ څه کوي تاسو هم څه کوي وې دا باران نو څه کوي صحیح چکلی او تختیو شارونه تبا کې موږ څه کوي نو څه اکول یو ګډ دوام سره الله تعالی یو شی راوړي نو بس اځه مکه تر دي نغه مټسي او چې مټسي نو بس هغه په یک دم یو اوشن راشي یک دم یو دریاب روان شي نو دا خدل چې دا کوم سیلاب جوړ نو علیه السلام دا کامټ سره پر وکړل د اسمان باران ورېدا وسره کامټ سره پر وکړل او اوې تاسو کو چې دا زمکه چې وا نو دې فاونټین بنایسته دې لکه د لاوا پشان او په پم کول دې وجه الله تعالی فجرنا ویلي او انفجار وای ارپشن تا ستوي الله تعالی قران کې لفظ ارپشن استعمال کړی دی چې زمکه په یوبو هغه ارپ لکه څنګه والکینو نه رپکې والکو نه هغه ټول ته هغه دا چې کول کوي په اجور کې غووي ناموي کې دا ډېر کوموي دی دا غوښه فلما حسوا باطنا کرچ دیتا احساس صدا بابدمونگا اذا من آیر کزونا نناگہانا دیتا کہ عذابنا یرکزونا رکز وی کرچ اس ہورس دا سی تختی چی اگر تا پتاو نیچے کم طرف تا تختم دی یرکی تختی ناغی تا رکز وی ایتا سوئی رکز وی او دا دی یرکی تختی چوی اگر سره چې خپل هم سوچ کوي چې د دې خندق نه هم هغه وخت وکواله ځکه یاره ورا پسې هغه یاره سره دومره انرچ کې د قوت په اعتبار باندې چې دی دومره خندق نه چې دی وایي په خوب کې ونه ټوپ شواله خدا هغه څه کیفیت دې دا دومره لوي ټوپ وو یاره ور پسې و الله تعالی فرمایي چې دې ته کله احساس د عذاب شي ځام من هایر کذون موږ ورته تریدل وایو تاسو وایي دا سره چې وتري تاسو ته درو ټولې درو نو دا چوتريږي هغه بیا داس کلیو چې څونه مخې ورځي نو گزار کوي صحیح نو کله اس چوتريږي نو دې داس غلي چې د سپیډ بیا تاسو باندې نه په سپیډ روان دي لکه د هوا روان ما یو وس بل دي ها دا ګاډي په مشوره د شاته دی عربي اچھا تدریب شه د شاته په کې خاص د فیبر دا هغه هوا کو د شاته دا هغه وشو لاري باندې
الله تعالی فرمایي چې دای ته د عذاب احساس شو دی وترې دلو داسې منډه والا لکه سروې چې وترېږي او هغه څنګه منډه کوي. الله تعالی سره ویلا ترکزو تختیما ورجعوا واپس لاسے علاما آغا نعمتن تا گاردنن تا بنگلو تا قصرن تا اترفتم پہ چتاسو پاگے کے لگزوریس نائب در کرسو ومساکنکم او خبر بنگلو تلاسی لعلکم تسألونا شاید چتاسو نسوک تپوس کی شاید چتاسو نا ولی تختی واپس برو کورون ترسی ممکن تے سلطا سے انٹرویو اخری قالو دیوے یا ویلنا ہائے ہلاک بمند پارا انا کننا ظالمین یقینا منگا زیادے او ظلم کروں کی فما زالت تلک دعواو پس دا جملہ کہ انا کننا ظالمین یقینا منگا ظالمانی یقینا منگا اللہ تعالیٰ ویش دا خبر علا اکڑا چناو you are too late دا خبر اس فائدہ نہ کرے کدار دی عذاب راتون اولاد کرے اللہ بد ایمان توفیق در کرو ہو سکلا عذاب راغے اس خدا خبر فائدہ نہ کئی کراچی کوٹ ڈیسیجن ورکی نہ کہ بیا سارے دیر ہوئے کہ ایم سو ساری نہ کوٹ ڈیسیجن نہ بعد کوٹ پر ڈیسیجن بیٹھ گئی نا بیٹھ گئی نہ فما بالت تلک دعواؤں پس ہمیشہ ودا خبرہ دعواؤں قول دردی دعوا مانا قول دردی حتی جعلناؤں تردے پورے چی منگا اگر دردوئے حسیدن پشاند لوشوی فصل خامدینا پشاند ملوشو ایرو خامدین اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا تشبیح کے ذہن کی راجی کہ دا تشبیح ذہن کی راجی دا سے موگر دور حسیدن لکا لوشوی فصل چوی خامدین لکا ملوشوی ایری چوی یعنی دا سے لیزر رمکو لکا دا لوکڑی فصل او تور سپیرم اکرل لکا دا ایروشو وما خلقنا السماء امون ندے پیدا کرے اسمان والارض اوزمکا وما بینہما سچ پنیزد دیدوارو کی دلا غیبینا بے فائدہ دا منگا بے فائدہ دا منگا سے مووی نہ جوڑا کرے دا غیبی مانا دا منگا مووی نہ جوڑا کرے دا بے فائدہ نہیں سے پیدا کری دا دے دو حکمتوں ندی نغال تولی کئی یو حکمت دے معرفت خداوندی پدی با اللہ پہ جانے پدی با سے پہ جانے چار گیا ہے کہ الضمیر و ید سادی سوئی سے پلا خان کہ ہر گیا ہے کہ الضمیر و ید وحدہ لا شریک لا گوید سادی وہی ہر تیر چی رزمک نراوزی تا غتیق بانے نظروں کا اغم تا توئی چی اللہ وحدہ لا شریک اغم تا توئی چی اللہ تعالی وحدہ لا شریک نیو معرفت خداوندی او دویم استفادہ دویم سے استفادہ دا کائنات دو استعمال دی یو دا چی پدی با خدای پی جانی کائنات پر نظام بس پی جانی اللہ با پی جانی زمان دوست کہا ڈاکٹر دے نغا دا گائی نیتی دے گائی نیتی دا زنانو دا ووم و دا بچو دا نا آغا یو ذر ما تا ذکر کو ویر قاضی سے زی وام چو ڈاکٹر بیا خصوصاً سرجن ڈاکٹر بیا خصوصاً سرجن دیر کہ مسلمان نہیں بیا ماکر خرص بھی اخکاری نمورتے ہوئے ویسے کہ پدی سرجری کے بعد شکلت سرجری کے دا اللہ دا سا قدرتونو بتا تسکارشی چی آغازائے اغرق بتاتا ہوئی چی خدای وحدہ لا شریک دے ناغوی چیزا بیا حیران ہے چی یو سڑے سرجن بھی او بیا خدای نمانی دا دیر دلی ونی چیئے ہاں ہاں لیو سشیں معرفت خداوندی او دویم استفادہ نو بس منگا دویم شیطی اغسطے دے ہو او دویم شیطی ہم غیر مسلم اغسطے دے منگا مسلمانہ بہت تناسی ہو کائنات اور استفادہ سکتے غیر مسلم کئی اغیی لگی آدھی ڈرلنگ کئی اغیی جیس رو باسی اغیی تیل رو باسی اغیی سپیس تکی اغیی یو کئی بلکہ مشفت دغا سے گور مسلمانان کے آواز تو فرض نہیں
وما خلقنا السماء والارض اب من پیدا کړی اسمان او ځمکه وما بینهما واجدوال اصل دې دوارو مسکې دي لاغبین بفائدین دي نو دوه حکمتونه دي پکې یو دا چې خدای په پیژنې او دویم دا چې ځان له استفاده وکړي نو چې خدای په پیژنې آخرت به جوړ شي چې استفاده ته وکړي دنیا به جوړ شي دا نه ټولې ته وکړي چې خدای په پیژنې نو څه به جوړ شي آخرت به جوړ شي ځکه آخرت پس جوړیږي چې خدای دې کوم حق هو پیژنده او دنیا به جوړیږي کائنات په استعمال کې راولي زه دنیا ولې جوړه کائنات استفاده کړی دا زموږ دا اقوال زمین نه سره لیکي دا دی باندې بیا سوچ کوئ دا ژوند کامیابی پرونه درس کې به وي مې د انسان سره تعلق بس په دوه بنیادونو په دوه بنیادونو یا د محبت رشته وي د دوه مېس یا د استفادې رشته بس درم شي نه یا د محبت رشته په مېس کې د انسان سره کوم رشته د محبت او یا د افاده او د استفادې رشته افاده او استفاده फायदा اخلي بل फायदा ورکې ضرورت بس ما دا دسه مې محبت ته ضرورت دی بل رشته نشته محبت دی او د محبت او منوع دي او ضرورت او منوع دي صحیح او کله په انسانانو کې دا یو ځای شي یو انسان سره وستا تعلق وي هم د محبت او هم د ضرورت هم د محبت او هم د ضرورت ازمون شیخ سے بڑی رشتہ سے ټول وی ما سره تعلق دی د محبت ځکه مال اکرام راکوي احترام راکوي چې دا زموږ شیخ دی او کوئی بل تعلق نه لري د ضرورت سبق وانه تاسو دې ته ضرورت دی شیخ سے وری تر ډېر او ساده خبرې وکولې او وی بل زما استاد تعلق د ضرورت دی در مګر په کې راشي وي تاسو ما ته ضرورت دی ځکه تاسو سبق و کوئی ما ته ګورم تاسو ضرورت نه لري که تاسو نه یو بیا سبق دی ورنو تا وما خلقنا السماء دیو چې موږ انسان ته چې شیر صاحب څخه کړو اوس که تاسو رانه سبق به شاته وای صحیح ورته چې حیات څخه کړو که خواو روښ او فرید جان خو نشته کله به راځي ابراهيم آشام وری ورته سلطان ته وما خلقنا السماء والارض امون پیدا کړی اسمان او زمکا او هغه چې مېز د دوانو کې بلا غبین بے فائدې لو اردنا کچره مونږ وکړلې ان نتخذ لاون چې مونږ جوړو س امیوزمنت انټرټینمنت لتخذنا من لدنا نمون بتا انټرټینمنت جوړ کړو ځان سره بیا تاسو څه ضرورت ها ان كنا فاعلين کچریو مونږ کوم چې دې کا بل نقذف بالحق الله تعالی فرماینا د کائنات په دې تخلیق کې استاد د انسانانو تخلیق کې او دا ټول کائنات تاسو ته سبجیکټ کول کې دا ټول کائنات تاسو سبجیکټ کول کې دغه د حق او د باطل یو معرکه روانه ده د حق او د باطل یو معرکه روانه ده بل نقذف بالحق على الباطل بلکې مونږ ولو په حق باندې باطل مونږ ولو په حق باندې د حق ګولای شو باطل فیدمغو نو دا حق زخمی کی اغ باطل لا دماغی اعتبار سره سمع اعتبار سره یو دے بدنی زخم یو دے دماغی زخم یو دے بدنی زخم یو دے دماغی زخم ما دا میڈیکل جورسپروڈنس کورس میں کرا دا سپیشلائزیشن کو نو پدې کې د میډیکل جورسپروډنس فورنسک ساينس یو کورس کړو نو پاره کې ازمون پروفیسر هغه یعنی ډېر ټیکنیکل طریقې سره هغه انګل به جوړو بیا به دا وی چې بولټ بیا به چې بیا بیرل بیا دغه نه بعد ماشه پښکول بیا ډیسټنس د سړی او د وشتون کی الاخره بیا په کوم ځای باندې گویا دا ګولای ورغلی دا یا دا زخم شوی دی وایټل پارت اف باډي یا نان وایټل پارت اف باډي چې دا د دې مغانو په بره لګېدل دي
کله دین لاندې لګېدل دي نو کله لاندې لګېدل دي نو بیا به ګوري چې دا فریکچر شوی دی اډو کې او کنه دی فریکچر شوی دی او کنه دی فریکچر شوی نو فریکچر شوی دی نو بیا دغه اډو کې والا زخم دا کله کله کرانه کیږي او نتیجه ډیت وي نتیجه به سوي ګنګرین شي نو نتیجه بیا کله کله ډیت وي نو بیا به چې دا unbearable offense دی دا آرټیکل نمبر فلان دی او کنه اډو کې نه دی او صرف وخت زخمی شوی دا څه شوی دا وښه زخمی شوی دا نو د وښه زخمی کېدو سره ډېر کمتر بچ سره ډېر راځي نو دا بیا unbearable offense دی بیا ضمانت کې دی شي سړی بل په هسپتال کې خو دې نه بره چې لګېدل دی دا وایټل پارت اف باډي دا خصوصا چې په سر باندې لګېدل دی نو د سر زخم اگر چې لا تر اوسه پورې زخم دماغ ته نه رسېدلی صرف سکل مات شوی دی خو څه وخت هم دغه د سکل زخم دا په دماغ اثر کولی شي نو دا unbearable offense دی نو الله تعالی فرمایي چې ځکه له حق راوالم او باطل کې ولم زه ورته دماغ زخمي کوم چېرې دماغ زخمي کوم باطل دا نو اوس کله دماغ زخمي شي نو یا خو سړی لیونی شي نو لږ ساعت پس مړ شي صحیح یا ټک په ټک مړ شي بټ دماغ ډېر شي ټک په ټک مړ شي الله تعالی فرمایي چې زه حق راوچتوم او باطل پیولم نو ته ډېر هاټر کېږه ما چې دا خو ډېره موده شوه نو دا باطل مې پیدا کړی وي الله تعالی مې کړی دی خو زخم مې پیدا سې کړی دی چې لا به وخت علي چې ډېر ته رسي یو نتیجه مغه بل نقذف بالحق على الباطل بلکہ منگولو حق باندې باطل فیدمغو نو دماغ باغ زخمی کئی فیضا و ذائق نو ناگہانا غباطل ذائق مریدن کے زہوق دیتا ہوئی چھے پولاڑا اولاڑا جو سکینہ ساوزی دیتا زہوق ہوئی دیتا سوئی یعنی بیمار نشی بس پولاڑا اولاڑا ساتو دې استرګې د بکر اوزي الله دې ته الله تعالی فرمایي ته پویم نشي چې دا باطل ما وښته دي د دماغ نه زخمي کړی دي ای په ولاړ دا به خمس بوت کاری دا ټول دنیا زور ورته خو فایزا هو ظاهر ته به پوری سډنلی نو دا څه فایزا هو ظاهر ولکم الویل مما تصفون اتا بطان حلاکت دے مما دعا خبرنا تصفون چکم خبر تاسو کوئی اللہ تعالیٰ فرمائی چگورا نتیجہ کو اتباو کھیلا چھ دا باطل انجام ہی دا تباہے دے ذکر گزار کو بما پا عالم ازل کی کھڑے دے کلے میں کھڑے دے تو دنیا پہ ابتدا کی میں حق رانت کرنے باطل بانی ویوشتے دے وہ استاد سے دا پروسیس نا دا ٹیسٹ پا بنیاد بانے پیجیں گے زو بنیاد بانے ذکر حق و باطل معرکه ده نو د ټیسټ په بنیاد باندې ډیسهارټډ مشه یو د باطل مرګره مشه دوا دا ته چې کوم خبرې کې ولکم الویل مما تصفون استاد دا خبر وتا حالات سبب دا خبر به حالات ولکم الویل مما تصفون او قران کریم دا کله چې د حق او د باطل معرکه یا د کفر ایمان معرکه وي نو په دغه معرکه کې دو قسمه کمزوری خلق وی سو قسمه یو قوی ایمان والے بچرته یو ډېر کمتر به بلاس راځي خو عموما مسلمانان څنګه دو قسمه کمزوری وی یو ته وی مرجف یو ته سوې مرجف نو دا مرجف چې وی نو دیبا لګیا وی تابع یری د دشمن د قوت نه څنګه به یې د دشمن د قوت نه به یې چې نجی هغه سره سکی دته مرجف وي دته مرجف وي او دیم چې وي هغه ته وایي مذل ذلت مذل هغه ته دشمن نه دی نه دشمن قوت بلکې تا قوت پر خان دی اور دشمن د قوت تذکرہ نه کوي نه مړه د مسلمانانو د سړي ګرځي لیکن انسان نشته د دې اطوار ته وګور آدار ته وګور یعنی دا هغه مقصد دا وی چې مسلمان امت ذلیل کا دا نظر ورغوا او دې دوړ ته قران کریم منافقین وي صحیح ورته منافقین وي الله دې نفاق نه بچ ساتي چې په خلاص تعالی خبرې کو دا ګورنن تاسو ګور بلا ډېر قیمتي خبره ملاوي دا هر یو خبره پوره یو غنټه بیان کړي
ولہو من فی السماوات ادغ اللہ دا پارا دے آغا چی اسمانونو کے دے والارض ازما کے دی دا کل دا اللہ مملوک دی زمکہ کی چیز دی دام دا اللہ مملوک دی آسمان کی چیز دی دام دا اللہ ملکیت دی ومن غندو اواسوک چی پنیز دا دے لا یستکبرون عن عبادتی آسوک چی پنیز دا اللہ دا یعنی فرشتے یعنی سوک اللہ تعالیٰ میں داتا انسان باغی داتا انسان باغی خدای کا مقابلہ بانے ولاڑے کنی دمر لوڑے فرشتے چی اللہ سخلی اغیر دیو لحظے دا پارا ہم دا خدای دا عبادت میں انکار نہ گئے ومن غندہ ہوا فرشتے چی پنیز دا اللہ دی لا یستکبرون عن عبادتی اغیر انکار نہ کئی دا عبادت دا اللہ دا ولا یستغفرون او ناغی کڑستڑی چیزی دا اللہ بندگے باندے نو فرشتی سلیدش گھنٹی 24/7 لگی بندگی کی امام شعبی رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ فالعبادت لهم کالتنفس لنا دا عبادت دا فرشتو دا پارا دا سے طبعی معاملہ دا لکہ زمین دا پارا ساق نمونگا چا ساق لو نو پردا کی 100 گھنٹے اپل بیا 2 گھنٹے چکیو تصبیشتا افکی کویشی بیا کودے بیا روغے بیا کناروغے بیا ککور کے بیا کپروڑ روانے بیا چکم حالت کیوں میں نساو کا دخو تغیی عمل کانٹینیوس بھی روانی امام شعبی رحمت اللہ علیہ فرمائی عبادت دا فرشتو دا پارا دغا نگی تغیی عمل دے دا دیو جی کستڑی کی جینا ذکر چی پر نیچرل ریکوائرمنٹ مانے سڑے سڑی کی جینا دا نیچرل ریکوائرمنٹ دے سڑے نہ سڑی کی جینا صحیح او چکلا شید نیچرل ریکوائرمنٹ نا زیاد سر بیا سڑے سڑی کی چی نیچرل ریکوائرمنٹ نکوڑا کے نوم سڑے سڑی کی او چنے دیکھو گوڑا تاکہ مثال رکھوں سکلا خان دا زمین دستر گئی چی بلنکنگ کئی دا نیچرل ریکوائرمنٹ دے دلیل پارا تسو ارادہ ہونا کی دا تو بلا ارادہ دستر کی حرکت کوئی یہ تم وایا 2 منٹ دستر کی نفوزو نظمہ بخیال 10 سکنڈ بعد دا خوشی دل سلوشی دا برا لحظه دوارا خوشی دل سلوشی ذکر ایتا نیچر کنٹرول کرو آئے اور نیچر نہ کنٹرول چاہیے صحیح اور ذکر کریں گے اس یو دا دی نیچر رتی دل دی ایو دا چکے دا دا سکے کردائی ساتھ چکے دا سکے پوائنٹ کے ہوئے ہمیں جانے پنشیر کے شمال کے تخارق نے بھی داڑے مارڈ رہے خلق کے میں کابل ڈیر پہنچی میں یہ مارڈ رہے بولے تو کابل نے میرا بھی یہ نہیں رہے یہ کابل تھا دے نظر وہ چرا بولے مجھے یہ دروجہ کر رہے میں چشو چشمت نہیں بنا یہ مارڈر خدے بھلے مارڈر خدے تھے پنشیر کے کابل تو نہ دے میں کابل تو نہ کرنا میں بولے نہ دے دیر تک کر رہے میں کر رہے دیا خوش ہوں نہ بس پر بھی کوئی ڈالے وہ بیماری دا حدث دے یہ تو سے بلا کھانا تو کلڑے میں بڑائی رکھا داری کاٹ کر رہا وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ نوسمات آستوئے چھ پتبعیشے باندے سڑے سڑے کی گینا صحیح نکوز دغا تبعیشے یا بفکرت تقاضا کنٹرول کے نو مستڑے کی یا تکلیف بدل کے او کدا حد میں جاتے ہیں بیا وہ مستڑے کی لیکن خوراک تا فطری تقاضا ہے دا کنٹرول کی ہونا کنٹرول کی خوراک بکے یا بکے یا بچے خود کو بکرے ہاں او بس کر دا فطری تقاضا ہے کنٹرول کرے خامخابے کی دنیا میں بڑھے گی صحیح ہو کر ضرورت کا زیادہ اس کر چرا فطرت تقاضا کا اندر پورا شو ازیات سر بجے کو یا بلخیر میں درد رہی پھر ضرورت کا زیادہ خوراک کے اوپر یا تو وامیٹنگ کیجیے یا فوڈ پوائزنگ کیجیے درتا ضرورت کا زیادہ تو ادیش ہوئے کل کل سر جب وقت پڑتا رہی نو 10 گھنٹے ادیشن چرا پاس میں بدلے پوگی کہ نہ پوگی ذکر چاہ اشیاء فطرت کا زیادہ وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ
ارضی اللہ دا پارا دے عاشق کے اسمانوں کے دے اجماع کے دے اور آغا مخلوق کے اللہ سر دے لا یستکبرونا دے زان لوئے نگنی دا اللہ دا عبادتنا ولا یستخسرونا او ندو استڑی کی گی یسبحون اللیلہ دے تسبیح ویدہ اللہ تعالیٰ دشتے والنہارا دروزے لا یفترونا کوتاہی نکے بکی ام اتخذوا آلیتا من الارض اس اللہ تعالیٰ بیا اہل مکہ و طرف متوجہ شو چھے آیا دے دزمکی نداس مخلوق خدا سر شریکان جوڑ کری ام اتخذوا آلیتا من الارض آیا دے جوڑ کری دی معبودان و خدایان دزمکینا هم ینشرون ندغا کم دی خدایان چی دی هم ینشرون دی پیدا کولش دی سو پیدا کولش دغه بوتانه سو پیدا کولش لو کان فیما آلیتن کچرے وے پدیزما کے آلیتن گڑ خدایان الا اللہ سوائے دا اللہ بلکہ کدوام ہوئے لیو بتائے دوے ما تاسو ته فارسی در بالمثل ویل ہاں کہ دو درویشان در گلیمی میں گنجند ولیکن دو بادشاہان در اقلی میں نہ میں گنجند پکند کی دو فقیران شپت رولشی خو په یو ریاست کې دو بادشاہان تصور نشتا صحیح اللہ تعالیٰ فرمائی کہ کائنات کی اللہ نہ علاوہ بل خدای ہوئے تاسو بکتلو چې کم جنگ ہو لکه دغه بادشاہان دی یو نه دوشي نو بیا سره وانی جنگ وانی لو کان فیما آلیتن دچری وے پدیس مکہ آسمان کے خدایان دیر الا اللہ سوا دا اللہ نا لفسدتا مدادوانا بلا کر فاسد شیو دین نظام بلا کر تباشر برباد شیو استاسوگر دنیا کے بادشاہان بھی مختلف حکمرانان بھی رسول مختلف جو فساد دنیا کے نظر ہوں کریٹول دنیا ایک ہی بادشاہ ہے اس فساد بنا لو كان فيما آلیت الا اللہ لفسدتا فسبحان اللہ فسباکی دا اللہ لا رب العرش چھ مالک دارش دے عما یسفون دا خبرنا چکم دی بیانی دا اللہ دا پارا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلى اصحابہ اجمعین اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن لا ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار فالله خير حافظا وارحم الراحمين